السلام علیکم ټول اوریدونکو کتونکو ته سلام امید ده خبرې ملګرو خبرې کول غواړم د شهر نه بعد زیر سے د شهر ته کړې دي وای تاویل پریګ دا لروبر پختون خپل کې وران وی د منی ورورواله کې سم او کړه تا و نکړه ملګرو د بغاکی او د ګنداو ترمنځ حکومت شخړه روانه ده د درویز حکومت کوم جنگ روان ده یقینا د افسوسناک خبره ده ډیر د سوچ خبره ده چې سٹیټ دلته څومره ادارې موجوده تر اوسه پورې د هوای جنگ بندي و نکړه په دې خبرې زموږ تشویش ده چې یاره سرکار د ادارې د غوړي چې دلته حالات خراب شي په دمنی شي او د حالات حکومت د انتشار طرف ته لاړ شي نه په کار دا ده چې سرکار اوسه پورې په دې باندې اقدام اوچت کړی ده جنګ یې قرار کړی وه که چېرې تاسو 50 یو طرف نه مړی شي 50 بل طرف نه مړی شي بیا به هم ممکن وو ټیبل ټاک باندې به خبرې کوو د خبره به د مذاکراتو په لار باندې خل کېږي د مړو جنګونه د مسلې حل نه دی نه مونږ پولیس نه هم دا مطالبه ده چې فوراً د جګبندي وکړلی شي او ادارو نه کوو سرکار نه کوو سول انتظامیې نه کوو چې دا څومره زورور خلک دي چې اوسه پورې تاسو په دې کې د امن والا کردار ادا نه کوو دا خلک مونږ حکومت دی د خیر طرف ته جوړ نه کړلو نه مونږ په دې خبرې ژور تشویش دی چې سرکار په دغسې کې انوال دی هغه غواړي چې دا خبره انتشار طرف ته لوړه شي د شیعه سنیو لنجه ورنه جوړه شي خو مونږ کورمېوال چې کوم سوشل میډیا اکټیویست دي هغه که د بره کورمې دي او که د لره کورمې دي مونږ د هغوی نه ناامیده یو چې هغوی هم هسې اقدام نه دی اوچت کړی چې کوم په کار وه که چېرته د خبره د جنګ پیلاو شي نه دا زه نه شم بچ کېدلی ته هم نه شي بچ کېدلی جنګونو کې زموږ نسلونه تباه شوي دي مونږ نور د جنګ قایل خلک نه یو جنګ نه غواړو دنیا سره په یو سب کې مزل کول غواړو دا هر شی به حل کېږي د خبرو د لارې چې وروسته مونږ خبرې کوو په کار اول نه په دې خبرې ناسته وکړو خو په ټولو کورمېوالو باندې غږ کوو په سوشل میډیا اکټیویست باندې په صحابیانو باندې په علماوو باندې په ټولو مشرانو باندې چې تاسو امن دپاره کردار ادا کړئ د امن والا خبره وکړئ دې ته څوکوم باندې تاسو مطلب هوا مه ویر کوئ او مړو سکاروئ د څوکوم باندې تاسو به بوج مه وایئ چې نور دا جنګ پلاو شي دا کورمه د جنګ په لپیټ کې شي نو هغه نه بهتره دا دی چې نن تاسو آواز اوچت کو او د دې جنګ بندې دپاره بھرپور کمپین وچلو په سوشل میډیا باندې لیکن مخ کې ما ویډیو کړې خو اسی رسپانس را نغله سوشل میډیا ته کوم څومره سوشل میډیا اکټیویست دي دا وایي خاموشي د سوچ وړ دی لیکن نن مونږ ته دوک پیومې شي مایوس شو نه ان شاء الله امید ده چې ټول ملګري ایک یو شی فعال شي په ټویټر باندې په فیسبوک باندې او سرکار انتظام پرېشر کړي کې څه فوراً د جنګ بندي وکړلی شي کنې دې نه دا بلومېږي سرکار دا غواړي مطلب چې کوم سول انتظامیې دا غواړي چې جنګ دې شروع شي د حالات دې حتی خراب شي په دمدانیاتو باندې مونږ قبضه وکړو لکه څنګه یې په وزیرستان کې کړی دی په نورو ځای کې کړی دی خو ان شاء الله هر څوم کوي او دا ټول کورمېوالو باشعوره خلک دي هغه په دې خبرې پوهېږي د خبره به مونږ بل سیر ته نه بیایو ان شاء الله په خپلو مانځو کې به حل کوو خو دې دپاره ټول نه په کار ښه کردار ادا کړي مننه